بسم الله الرحمن الرحیم. دستر ځواکمن تلپاتې مهربان لا یزال سپېڅلي رب سپېڅلي نامه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د هر څه تر مخه تاسې ټولو بهیروالو ته هرکلی ښه راغلاست. سهار مو هم نیکمرغه. ډېر ویاړو چې هېواد ادبي بهیر نن خپله 298 ونیزه غونډه ترسره کوي. ملګري به نور هم راځي، که څه هم هوا لږ زره سړه ده، باراني هوا ده، نو انشاءالله ملګري به ورو ورو رازیات شي او غونډه به لا خوندوره شي. ټولو ته هرکلی. رنځور پاچا دې هم ستړی وشي، نور ملګري چې څه راغلي یاست هرکلی. مقبل صاحب، بېنوا صاحب، ټولو ته هرکلی وایي. نن موضوع آزاد بحث ته ځانګړې شوې او آزاده مشاعره هم لرو. د آزاد بحث نه مو موضوع او زمونږ دریځ او موخه دا وي چې بهیروال وهڅېږي، خبرې وکړي، د دوی فکر وروزل شي، په ادبیاتو باندې سنبال شي او ښه شعر لیکلو ته وهڅېږي. که څه هم چې موضوع ډېره خوندوره ده، ډېره جالبه ده، حماسي ادب او سیاسي شعور. دا هغه موضوعات دي چې د دې وطن د هر وګړي پورې تړاو لري، هر فرد پورې تړاو لري، یو عامه موضوع ده. نو کولی شي چې هر څوک پرې پراخ بحث وکړي، علمي خبرې پرې وکړي، نو لا به خوندور شي. راځم لومړی پر حماسي ادب باندې خبرې کوو چې حماسي ادب څه دی، او له هغې وروسته زه لنډې خبرې کوم چې یوازې تاسې ته لږ وضاحت وشي. له هغې نه وروسته بیا تاسو ته دا موضوع پرېږدم چې خپل نظر وړاندې کوي، خپلې خبرې دلته ولرئ او موضوع لا ښه وپېچل سي، ښه وشنل سي. حماسي ادب هغه ادبي ژانر دی چې د قربانیو، ایثار، سرښندنو، میړانو، اتلولیو کیسې بیانوي. دا چې د تاریخ په اوږدو کې څه تیر سوي دي، هره صوبه، فتحه او هر ویاړ د یو وطن، د یوې جغرافیې، د یو قوم، د یو توکم، د یو ملت، د یو ولس په ویاړ او د وینو د سرښندنو په قربانیو لاسته راغلی، هغه بیانیږي، په شعر باندې منظوم کیږي او هغه وړاندې کیږي. حماسي ادب یوازې پر شعر هم نه دی، نثري لیکنې هم شته دی چې هنري لیکونه دي په دې برخه کې، ناولونه، لنډې کیسې، ادبي ټوټې په دیو کې هم راخیستل شوي دي. بېلابېلې بېلګې یې شته دی او تاسې کتلی شئ د ځینو حماسي شاعرانو، لیکوالانو، تاسې هغه نمونې ولولئ او خپل علم او پوهه پرې زیاته کوي. د دې ترڅنګ حماسي ادب چې دی د خپلو اتلانو هغه د ویاړ کیسې رانغاړي چې هغوی په تیر کې موږ ته په میراث پرېښي وي، خپلو خلکو ته، خپلو راتلونکو نسلونو ته، چې هغه په ویاړ سره یادوي. لکه موږ یادولی سو احمدشاه بابا. احمدشاه بابا تر ډهلي پورې حکومت وکړ. سلطان محمود غزنوي یادولی سو. دغه اوس چې څه قربانۍ ورکول کېږي دا پکې یادولی سو. د دې ترڅنګ ځینې داسې اتلولۍ چې یوازې نمونه یې په نارینهو نه، په ښځینهو کې هم ده. تر ټولو د میوند اتله ملالۍ یادولی سو. که په میوند کې شهید نه سوې، خدای ګلالیه بې ننګۍ ته دې ساتینه. خال به د یار له وینو کېږدم چې شینکي باغ کې سره ګلان وشرموینه. دا خپله یوه حماسه ده او داسې ډېرې حماسې موږ بېلګې لرو. د امیر کروړ د لومړي شعر نه راواخله تر دې دمه پورې ډېرې حماسې لیکل سوي دي. په هغې هم د حماسې اطلاق دی، ځکه یو په کابل بل په زابل نسته، پر دې نړۍ له ما اتل نسته. دا خپله یوه حماسه ده چې د اتلانو، د خپلو خلکو هغه ویاړونه په شعر کې رانغاړل کېږي. بل ترڅنګ یې سیاسي شعور دی. دا بیا د حماسي ادب روح دی، ساه یې ده، خواږه دي او د عمل ګاڼه ورغوندي. کله چې یو څوک حماسه لیکي او پر حماسي باندې فکر کوي چې زه د حماسي کوم اړخونه راواخلم، په کومه بڼه یې راواخلم، خو که سیاسي شعور ورته ونه لري نو هغه حماسه یوازې یو تابلو پاتې کېږي،
له رنګونو نه به خالي وي. کله چې یوه تابلو رنګو هغه په رنګونو ښکلي کېږي، یو تصویر په رنګونو باندې ښکلی سي. نو د حماسي د لیکلو دپاره سیاسي شعور دا لومړنی شرط دی. سیاسي شعور ستا حماسي ته عملي جنبه ورکوي. که ته دا ونه لرې نو حماسه نیمګړې سو، تشه پاتې سو. نو هر هغه څوک چې سیاسي شعور ولري او په ټولو اړخونو باندې د یو موضوع پوهی وي، یعنی فکر یې په سیاسي لحاظ هم روزل شوی وي تر څو د هغه حماسي ټولې خواوې په بشپړه توګه باندې په خپل منظوم کلام کې راونغاړي. نو بیا هم وایم چې سیاسي شعور د حماسي دپاره د عمل ذریعه ګرځي. که چیرې سیاسي شعور نه وي، حماسه نیمګړې ده، نیمه خوا ده، همداسې خالي پاتې کېږي. سیاسي شعور بیا دا دی چې یو وګړی، یو پنځګر، یو تخلیقګر د خپلې ټولنې، د خپلې جغرافیې، د خپل حکومت په ټولو ټولنیزو خواو واکمنیو او د خپلو واکمنانو په اړه باندې پوره پوهاوی ولري. مثلا که موږ وایو چې احمد شاه بابا څوک دی، خو که د احمد شاه بابا ټول تاریخ موږ مطالعه نه کړو، سیاسي شعور مو د هغه په ټولو ویاړنو باندې برلاسی نه وي او هغه اخذ نه کړو، نو موږ د هغه په اړه څه نشو لیکلی. دا هغه سیاسي شعور دی چې ستا حماسه او حماسي ادب پیاوړی کوي. نو دې دپاره دا لازمه ده. یو خبره بله ده چې زما اصلي هدف له حماسي ادب نه دا و چې دلته ډیر څه د شعار په نوم لیکل کېږي، خو هغې ته د حماسي ادب نوم ورکول کېږي. دا ډیر یو مهمه خبره ده. حماسي ادب یو جلا لاره ده، یو جلا فکر دی چې تاسو د خپلو اتلانو، د خپلو نومیالیو، د خپلو هغو قهرمانانو ویاړنې او د دوی سرخندنې، د دوی ایثار، فداکاري او د دوی هغه تورې یادوئ، هغه ننګیالۍ صوبې فتح یادوئ، هغه ویاړونه یادوئ چې هغه د خپل وطن دپاره په تور او په قلم ګټلي وي. او موږ دلته ډیری هغه څه مثلا د شعار په بڼه یادوو، ځینې تاریخي مسایل راواخیستل شي. نو د شعار او د حماسي ترمنځ ډیر جلا توپیرونه دي. فرق همدا دی، توپیر همدا دی چې زموږ ځوان نسل دا اخس نه دی کړی چې مثلا زه د خپل منظوم کلام چې کله پنځومه یا یې پییمه دا د حماسي او برخه وګرځي، نه د شعار برخه وګرځي. زمونږ تاسې په دغه معاصره دوره کې د شعارونو بیلګې پیدا کولی سي. مخکې دا ډېرې بیلګې نه وي، او په تیره بیا د جهاد په وخت کې هغه ترانې چې لیکل سوي دي، تاسې هغه وګورئ، هغه شعار نه دی. هر ترانه یو د عمل جنبه اغوستې ده. که په سنګر کې یو څوک شهید سوی دی، که هغه په دې 20 کلن کې و که مخکې و، د هغه ویاړونه یادول سوي دي، راخیستل شوي دي، خو په هنري بڼه راخیستل شوي دي، په کلیشه‌ایي ډول نه دي راخیستل شوي، یعنی په کنزلمارۍ باندې نه دي راخیستل شوي. د ادیبانو ژبه هم باید د کنزلمارو نه وي، د شعارانو نه وي. دا یو ادبي او هنري ژبه باید ولري. هر هغه کلام که هغه حماسي وي او که نور وي، باید په هنریت باندې وپیل سي. هغې کې باید فکر موجود وي، هغې کې باید ادبي صنعتونه او ادبي مزایاوې موجودې وي. له هغې پرته هغه کلام چې کله د شعار بڼه واخلي، په زړونو چنګ هم نه لګوي، یوازې د څو احساساتو راپارونه کوي، هغه هم د هغو خلکو چې هغوی د شعر له سرې کرښې نه ډېر لرې پاتې سوي. یعنی زمونږ په ټولنه باندې هم دا اطلاق کیږي. زمونږ ټولنه، زمونږ خلک ځینې هغو ته چکچکې وهي چې هغوی د شعر له نوم سره تر اوسه نابلده دي، هغوی لا شعر پېژندلی نه دی، هغوی د شعار او د شعر ترمنځ فرق نه دی کړی، هغوی د شعر او میر ترمنځ تر اوسه فرق نه دی کړی، هغوی د شاعر او ماهر ترمنځ تر اوسه فرق نه دی کړی. نو دا مسؤلیت د ټولو ځوانانو دی چې د ادب لمنه ودانه ساتي او د ادب دغه بڼ زرغونوي. دوی باید په دې پوه شي چې شعر د کلیشې ژبه نه ده، شعر د شعار ژبه نه ده، شعر د مینې، عاطفې، د ورورګلوۍ، د اتحاد، د هنر، د موسیقیت، د عرفان، د تصوف، د فکر ژبه ده. راځئ کله تاسې چې دا شعر په خپلو پنځونو کې رانغاړئ،
هغه خبرې چې تاسې شاعرانه کوئ او ولس ته یې وړاندې کوئ دا عمر ډیر لري او که هغه شعاران چې 2-3 ورځې په میډیا کې یا په ولس کې وي او په 3 ورځ یا نور ختم دا یوازې په شعري برخه کې هم نه دی زموږ د ټولنې هره برخه داسې ده هر هغه څوک چې په ټولنه کې کاذب قدم کېږي د خپلو موخو دپاره د خپل ځان ستاینې دپاره یو قدم کېږي هغه ډیر دوام نه کوي تاسې تجربې وکړئ موږ ته دا تجربه سوي د ژورنالیزم په ډګر ډېرې نوموتې څهرې راغلې په دې 20 کلونو کې به تاسې لیدلي ډېر نومیالي خلک وو ډېر لوړ خلک خو ولاړل په خپله مخه باندې مګر د ژورنالیزم پلار د افغانستان محمود طرزی تر اوسه پورې هم درناوی موجود دی هغه د ژورنالیزم پلار ګڼل کېږي محمود طرزی مګر تاسې نور ژورنالستان د هغه سره نشئ پرتله کولی زمونږ د اوس معاصر دور ځینې شاعران یعنی ځینې ځوان ماهرین چې دي زه شاعران هم ورته نه یم دا ماهران صرف هغه هنر یې د دې پیدا کړی دی چې زه دغه شعر وپنځوم چې هر څه په خولې راغله که ورته ووایي چې دا سپین شعر چې ته لیکې دا څه شی دی قسم دی که په تعریف وپوهېږي په هغه سبک کې نه پوهېږي چې سپین شعر او تور شعر څه شي ته وایي چې د آزاد شعر موږ لیکو مقصد کلمات سره یو ځای کې ګډې وډې خبرې راواخلي هغه خپل اورېدونکی هم غولوي مګر که موږ د ځوانو شاعرانو حساب کوو دلته چې څوک راځي هغوی شعر لیکي موږ واقعیت زړه سکون کوي چې دغه زموږ راتلونکي نسلونه دي دغلته به یو ورځې ثاني حمزه پیدا شي ثاني شهیدا به وي ثاني صدیق پسرلی به وي ثاني پیر محمد کاروان به دلته موجود شي ثاني خوشحال به یو ورځ پیدا شي نور داسې ګڼ شمېر شاعران به پیدا شي چې د ادب او د ادبیاتو تنده خړوبه کې زموږ د ښه شعر په اورېدو زموږ زړه پرې سکون واخلي نو هیله مې دا ده چې حماسي ادب او سیاسي شعور پر دې باندې خپله پوهه زیاته کړي ویې پېژنئ لکه چې ما تاسو ته پر تعریف وویل چې دغه برخه ده سیاسي او شعوري فکر تاسې باید د حماسي دپاره پیدا کړي نه هغه چې تاسې د شعار په طرف یوسي چې هغه هیڅ عمر نه لري نو ډېرې خبرې کول نه غواړم لږ لږ پرې تاسې هم وغږېږي ما سره ډېرې خبرې شته چې ډېرې بېلګې مې درته وړاندې کړې وای نو موخه مې یوازې د خپلو غږېدلو نه وي ستاسې د غږېدلو وي چې تاسې په دې برخه کې پراخه ونډه واخلئ پراخ فعالیت وکړئ نو ښې چارې ښه ژوند تاسې ټولو ته بریا غواړم